أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ددين الوان دي آيات مبارك الله تعالى جل شانه عم نواله إرشاد فرمائل چه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. الله چې چاته اوغواړي نو اوخی ورته لار نیغه او لار نیغه په دې باندې تل انسان د جنت مستحق ګرځي. اوس دا جنت چې کله انسان د دې د حصول د پاره اراده کوي یقینا جنت الله د مؤمنانو د پاره تیار کړی دی. مؤمنان د جنت حقدار دي. بعضی مؤمنان با الله تعالی بغیر حساب کتاب جنت ته داخلي. بعضی چې کم دي هغه با خپل رحم او کرم سره داغي ګناهونه معاف کی او داخل به کی جنت ته. خو اوس دلته اگر خلق چې د جنت د دخول طلبګار دی او جنت غواړي او داغي د پاره تیاری نه کوي او صرف چې کم دی د جنت د حصول تمنا ارزو کوي نو الله اگر خلق ته ارشاد فرمای چې ام حسبتم ان تدخلوا الجنه. اي استاسو دا ګمان او خیال دی چې تاسو به داخل شي جنت ته. ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم حالانکه ندر اغلی پتا سو باندے حالات پشان د اغی خلقو چې کم تاسو نړوان دي تیر شوی دي د اغی خلقو پشان تاسو باندې حالات سختې او تکلیفونه ندر اغلی. الله یمستهم البأساء والضراء. ستاسو نه مخکې چې کوم امتیان تیر شوي دي مؤمنان مسلمانان هغې ته رسېدلې وو بأسا تکلیفونه سختې ودورا او دغه شان مصیبتونه غمونه بیماری او الله یې په دې سختو او تکلیفونو کې هغه خلق وزلزلو سم جوړه کولی شي وو یعنی داسې سخت تکلیف په هغې باندې راغلی وو چې د هغه زمانې پیغمبر یقول الرسول دغه دی کې وفرمایل پیغمبر د هغه زمانې والذین معه او هغه کسان چې کم ایمان والو معه سره د هغه چې دغه تکلیفونه مصیبتونه دومره سیات سخت شو نو دغه دی کې هغوی الله ته سوال وکړو چې متا نصر الله یا الله کله به ستا هغه مدد چونکې الله هغې سره د امداد وعده کړې وه چې دا الله مؤمنانو سره به د مؤمنان د الله وعده ده خو چونکې هغه وعدی هغه ټیم الله دوی ته ښودلی نه دی او دوی ته هغه دا وعدی هغه وقت معلوم نو ځکه دوی د هغه وعدی د هغه امداد او د نصرت دپاره الله ته سوال وکړو چې یا الله هغه مدد به کله چې کومه وعده تا سره تا د مؤمنانو سره کړې ده. او دلته دا جنت بارہ کے ذکر دے یا اللہ تعالیٰ چکل دا جنت تیار کو جبریل امین علیہ السلام تے او فرمائل چی لاشا جنت کی اگر او جنت حالات نظاروں کا. جبریل امین علیہ السلام چکل جنت تراغی او جنت کی دا باغون او
هوريو غلمانو محلات د سرو زرو او د سپینو زرو د یاقوت او مرجان پای کې بیا نهرونا د شاهد نهرونا د غشان د پيو نهرو د اوبو نهرونا د پيو دا چې شراب نهرونا د اولیدل باغونا دی میوی دی قسمه قسم چې واپس راغی الله تو فرمایل چې اے جبرئیل امین تاسو اولیدل جبرئیل امین یا الله ما خو په جنت کې داسې نعمتونه اولیدل چې ایسو بدا سینه وی چې هغه د جنت دا داخلي دو تمنا ارزون لري هر سړی وای چې د جنت ته داخلي شوی بیا الله تعالی په دې جنت باندې مشکلات واچول څنګه چې حدیث کې راځي حجبت الجنت بالمکاره الله تعالی چې کوم دی په دې جنت باندې مشقت او مهنتونو نه پټ کو پاغه کې گویا د جنت د حصول لپاره بنده به اول ډیر مهنت او مشقت تکلیفونه برداشت کړي بیا الله فرمایل جبرئیل امین ته چې لاړ شه وګوره چې کله هغه راغی او جنت ته وکتلو په هغې باندې دا مهنت او مشقتونه چې یخنۍ کې به چې کوم دی سحر وختي پاسي او مونځ به کوي او بسن به پرې دی دغه شام به چې کوم دی د ګناه میدان به ګرم وي ته به د هغې نه ځان بچ کړې ته به چې کوم دی پردی ښځو ته نه ګورې دغه شان چې کوم دی حرام به نه خورې د نفس خواهشات به چې کوم دی ناجائز نه پوره کړې دا قسمه چې کوم دی محنتونه مشقتونه الله چې کله جنت باندې واچول او جبرئیل امین واپس راغی نو وی فرمایي چې یا الله دې ته خو به هیڅوک اس داخل نه شي ځکه چې کوم دا محنتونه دي او کوم تکلیفونه او مشقتونه د دې دپاره دي نو دا خو ډېر ګران دي بیا الله چې کوم دی دغه شان جهنم چې کله الله تیار کړ او جبرئیل امین ته چې لاړ شه جهنم وګوره چې هغه جهنم ته راغی او جهنم کې دا بلکار او دا شولی دي د اور او باره خیجي او سچغې سوري پکې دي خوفناک چې واپس راغی الله تو فرمایي چې جبرئیل امین تا چې کوم دی جهنم کې څه ولیدل یا الله خو دومره سخت عذاب دی او دومره غټ غټ چغې پکې دي او لمبی ته د اور روانې دي دې ته خو به چې کوم دی هیڅوک چې کوم دی داخل نه شي بیا الله تعالی چې کوم دی په جهنم باندې شهوات هغه پې چې کوم دی پاغې کې پټ کړ او بیا ورته وفن چې لاړ شه اوس جهنم وګوره جبرئیل امین راغی چې یا الله اوس به دا ټول خلق دی جهنم ته لاړ شي ځکه چې دا شهوات چې کوم دی د انسان دا خو ډېر دغې نه ځان بچ کول او محنت مشقت ځان باندې کول دا خو ډېر ګران کار دی همدغه دی کې الله تعالی مؤمنانو ته اوس تسلي ورکوي چېرې تاسو خو د الله پیغمبر راغلي خباب بن عدل فرمایي د الله پیغمبر بیت الله شریف ته ډډ لګولې وه فل صادر مبارک چې کوم دی شاته ایښې و صحابه کرام رال او د کفارو هغه ظلمونه او هغه تکلیفونو بیان شروع کړو چې د الله پیغمبره دومره سخت تکلیفونه دي او عذابونه دي الله ته سوال وکړه چې رد دي کافران نه مونږ چې کوم دی ظلمونه خلاص شو د الله پیغمبر نیک شو کېناسته او وی فرمایل چې تاسو چې کوم دی تاسو باندې کوم تکلیفونه دي او کوم تاسو مشکلات ذکر کوئ که تاسو د مخکینی حالات مخکینی امتونو حالات ولیدل چې په هغې باندې کوم خلکو کوم تکلیفونه او ظلمونه کول په کنده بیې وله وکنستله مسلمان له او مسلمان به چې کوم دی په کنده کې ودرو او بیا به اره راواغستله او د هغه په سر باندې به اره کېښودله او په منځ به سری کړه لیکن هغه د ایمان نه او په شوی نه دی دغه شان چې کوم دی د اوسپنې ګمونځ به راواغستله او د مسلمان په سرمن باندې به کېښودله او هغه به یې راښکله په هغه سرمن باندې تر دې چې د هغه ګمونځ هغه غاښې چې کوم دی د اوسپنې غوښې اډوکې به یې چې کنځا سره کټ کول او هغې به دې دغه شان دا سرمن جدا کوله نو تاسو له هغه تکلیفونه خو لیدلي نه دي چې کوم تکلیفونه مخکینی قومونو او مخکینی مؤمنانو چې کوم دی برداشت کړي دي او کافرانو هغې ته دومره زیات تکلیف ورکړی دی نو په دې کې ګویا مؤمنانو ته یو تسلي ده چې د کفارو چې کوم دی دا ظلمونه او تکلیفونه چې کوم دی دا د هغې خلکو مقابله کې ډېر کم دي چې کوم تاسو نه مخکې تېرې شوي دي نو الله ان نصر الله دي دغه دی کې چې مخکینی قومونو چې کله کوم تکلیفونه پرال و الله ته سوال کو چې الله ستا مدد په کله ردی
نو الله فرمان الا خبردار اوره ان نصر الله قريب بشکا امداد دا الله چې کم دی هغه نږدې دی او تاسو غبراويږئ ما الله امداد هر حال کې مؤمنانو سره بوي او راضي بو الله. ام حسبتم ايا تاسو خیال کوي ګمان کوي ان تدخلوا الجنه چې تاسو به داخل شئ جنت ته ولما ياتكم او حالانکه ندر اغلی په تاسو باندې حالات مثل الذين پشان دا کسانو خلو چې تیر شوی دي من قبلكم تاسو نړوان دي مستهم البأساء رسیدلو اغیتا سخته د کفارو د طرفنا والضراء دغه شان چې کوم دي نور مصیبتونه تکلیفونه او باغی باندې لګی راغلی وي بیمارې پم راغلی وي وزلزلوا او پدې سختو او تکلیفونو کې اغي بالکل جھڑک او شیو حتا تر اغین چې دوم زیات اغه تکلیف او مصیبت سخت شو نو یقول الرسول او ال دغه زمانه پیغمبر او ولذین امنو او اغه کسان چې د ایمان خاوندانو ما هو سره داغه و پیغمبر او مؤمنانو دوالو الله ته سوال کو چې متا نصر الله کله به امداد د الله تعالی چې کوم وعده الله د امداد کړی دا ابا کله وی کله راځي گویا د امداد د زر مطالبه د پر الله ته سوال چې یا الله پل امداد رولېږي و الله خبردار وره ان نصر الله قریب بشک امداد د الله ډیر نږدې دی. ام حسبتم آیا تاسو ګمان کوي خیال کوي ان تدخل الجنه چې تاسو به داخل شئ جنت ته ولما ياتكم مثل الذين او ندر اغلی اغه حال حالانکه ندر اغلی اغه حالات مثل الذين پشان د اغه خلق قالو چې کوم تیر شي ودي من قبلكم لاندې تاسو نه اغه شان حالات په تاسو لاندې راغلي مستهم البأساء چې رسیدلو اغه ته تکلیف او سختي و الضراء او مصیبتنا وزلزلوا او په دې سختو تکلیف کې اغه جوړ کوشيو حتى ترغي ترديك يقول الرسول هو البيغمبر داغ زماني والذين آمنوا معه أو أغا كسان چه دا إيمان خاوان دانو سر داغو متى نصر الله كلبو إمداد دا الله تعالى نو الله خبر دار ووري إن نصر الله قريب بشك إمداد الله نزده.